dansar de DC este pansala, pinza calorii mă zire la că 50 rupe de cămătă. Fără cablă, da, au pansala de roal. Da, șel la că rupe de cămătă, că da, white color. Ne zăbazie de pară mășuri, o bălă, este pansala de Pakistan e DC năsăl de. Nazirin, aslamu alaikum, zahim Ali Hazrat Bașa, au ta sugure Khabar Social TV. Tasta pe خپل باندې اندازه شوی چې زه د اسونو منډای کې ولاړم رنګ روډ ته خور کې او تاسو ته به زه د اسونو د قیمتونو ناغي د بریډز د نسل او د بیپاریانو د ټلیفون نمبر ټول تاسو سره شیر کوم هر چا خپل ډیماند هغه ټول تفصیل به تاسو ته جمع کوم روجه را تاسو په خپل اندازه کې چې روجه کې کاروبارونه هم کمزوري شي د خلکو هغه جذبه نه کم چې په عام حالت کې په عام ورځو کې خو بیا هم دا اسونو کاروبار دا سیده چې خلک دلچسپي ډیر اخلي نموږ راځو تاسو ته دا تفصیل خیو زما ریکوست تاسو ته دا چې دا ویډیوګانې شیر کوئ لایک کوئ بل آیکن ضرور پرېس کوئ د دې سره خوا کې چې کوم جرس ته ګنټي ده دا پرېس کوئ چې تاسو ته تازه ویډیوګانې راځي خاص کر هغه رونه چې په بهر ملکونو کې دي مهنت مزدوري کوي هغې ته مې خواست دی چې دا شیر کوئ ځکه چې موږ ته ډېر دوستان له هغه ځای نه ټلیفونونه کوي مسیجونه کوي تاسو هغې ښه فیډبیک راکوي نو چې هغې هم انجوای کوي راځئ زموږ سره اوسئ د رنګ روډ منډۍ پرې خبر دا چکر لګو انجوای وکړئ تاسو راځئ دا ډولکي مار استه د رېړې دپاره او د تنګې دپاره قابلې نسل دی او 15 کال دی عمر دی 2.5 لاکھ روپۍ د دې بیه کوي 1.5 لاکھ روپۍ 1,50,000 روپۍ تاسو د دې د چال نه اندازه لګوئ دا لږ ول چکر ورکوي او رنګ روډ منډۍ د پېښور موږ تاسو ته نور خاصونه ښیو دا بل استه 1,00,000 روپۍ دی قیمت کې 4 لاکھ روپۍ ډیمانډ دا چې اوسره ولاړ دی روال دی د سپیډ دپاره د نیزې بازۍ دپاره 5 ساله د عمر دی د سره کپړې پرې اچولي ده 15 کاله د دې عمر ښیي او دا دی سي نسل دی د ډېره غازي خان پنجاب 1,00,000 روپۍ د دې ډیمانډ دی ښه دی وایي چې دی کې کراچی نه بیا فاینل ریټ ښیو اوس دې کې رعایت دي نه خي نوید د مالک دی نمبر د ټلیفون 0331-800-4757 رنګ روډ منډۍ پېښور کې ډانسر دی ډي سي اس ته 5 ساله 15 کالوري عمر 3 لاکھ او 50,000 روپۍ د قیمت دی 3.5 لاکھ روپۍ 3,50,000 روپۍ د قیمت دی او 15 کاله دی عمر دی ډي سي نسل دی دا بل اس ته 2 کاله دی عمر دی بچه دی روال دی او دی سی نسل دی ډیر غازی خان والا 5 لاکھ روپۍ دی بیا کوي 5 لاکھ 15 لاکھ روپۍ دی دی ډیمانډ کوي او روال دی سپیډ والا دی ریس والا چې چال نه متاسف انداز کی چې دا خو ټرینډ استه بلیک کلر کې دی دبل استه سلور کلنه دی سلور کلنه دی عمر دی ځینی پیاچول دی دی سی نسل دی ډول کی مار دا د څنګه د پاره د رېړې د پاره هم استعمالي او د سوالې د پاره هم استعمالي 1,00,000 روپۍ د قیمت ته دا لکه سره چولان دي 4 لاکھ روپۍ د ډیمانډ کوي 1,00,000 وایټ فیس کړي او لګز چې دی هغه وایټ دي دا یو بل استه روال د سینا سل دي او درې کال دی عمر دی بچې لري 15 لاکھ روپۍ د قیمت کوي 5 لاکھ روپۍ دی ډیمانډ کوي او وی چې کله دا کراشي بیا خپل او بای او سره کو عبد الله دی مالک ته ټلیفون نمبر دی 0333-410-8484 رنګ روډ منډۍ دا او نمبر د تاسو ته یو ځل بیا ما 0333-410-8484 نه زبازه د پاره مشهور یو بل استه 5 ساله دی او پاکستاني دی سي نسل دی 3 لاکھ روپۍ دی قیمت کوي دا لکه سره په خو کې ولر دی او اوسم دا مستی کوي نه زه بازه ده پر دې ٹھیک ده قیمت ده 3 لاکھ روپے کوي فائنل نه ده دی وی چې کا کرا شي بیا کو سره خبره کو اس پر 3 لاکھ روپے دی قیمت کوي دی سی نسل له او 15 کال دی عمر ده دا تړلې ده دا کپڑے په چولې ده موسم خو ډېر خوشو دی خو بار الجام دی حفاظتي اقدامات کوي غریس د پاره ده اس پر 3 لاکھ روپے فائنل نه ده 3 لاکھ دی وی او سره فاکی د بل استاس تخین دا کپڑے په پرتی دی دا په 3.5 لاکھ روپے باندې وای 3,50,000 روپے دا کوه ټوال نسل له روال د ریس ته پاره دا او سلور کله دی عمر دی 4 سال دا نور محمد د دې مالک دی رنګ روډ منډي د په خور 0320-9894-352 ادي ټلیفون نمبر دی دا بل اس دې تاسو ته هم عربي مکس ته وي
بریډ چې دی عربي مکس پنځ ساله د پول لپاره او د رست لپاره استعمالیږي زین لپاره څلور نیم لکه روپۍ د قیمت کې 4,50,000 او تاسو ته به دا وایي چې فاینل په 4,00,000 روپۍ ملاویږي په 4,00,000 روپۍ هایټ دی د دې 65 انچ 50 انچ د دې اونچایي ده او یار محمد د دې مالک دی د دې ټلیفون نمبر دی 0301-30-38-129 رنګ روډ منډی ده اکثر د چترال او د ګلګیت ته خلک بوزي د پولو لپاره نیزه بازۍ لپاره یا افغانستان کې چې بوزکشي کېږي د هغې لپاره بوزي د غټه سونه دا د فیصل آباد نه یا زیات فیصل آباد نه راځي د غالي خان نه راځي پاکستاني او مشهور دي د دې لپاره کاروال سه پنځ ساله سپیډ لپاره او اسپاده کابلې او دی سي پاکستاني مکس دی او 15,00,000 روپۍ دې بیا کوي 15,00,000 روپۍ تاسو ګورئ د چال نه تاسو ته اندازه کیږي ګول دایره کې ګرځي روال شو دې نه پس تاسو ته زه بلم خیمه پنځ ساله است روال کابلې اسپره کابلې ده او پنځ ساله ده روال دا 40,00,000 روپۍ دې قیمت کې دا وایټ کلر کې شین کلر کې 40 وایي چې د مالک دوا ده چې 40 کیلومتره پر اور فی گھنٹہ یو گھنٹہ کی 40 کیلومیٹر دا سپیڈ وے دا سپیڈ دا پارا دا 40,00,000 روپے دی قیمت تے اس پر ہا او پنج سالا روال دا بل دے سر خوا کی سی دے دا کیرہ دے دا سوال سو میشتو روال دے دم پاکستان نسل دے دی سی او دا دے دا دیار لکس لکھ روپے دی قیمت کی 13,00,000 دا کپڑے تے اخو کرتا ستو با دے دا جسم نندازے کی ماشاءاللہ صفا ستھرا او وائٹ ایس کی وائٹ لیگس کی 42,00,000 روپے دی قیمت کی 13,00,000 روپے ڈیمانڈ اچھو او دا طاہر خان دے مالک دے ٹیلی فون نمبر دے 0310-94-93-194 دا منڈائی سینز دی دا کسان اسنو بانے ناسی او خلکو تا دا خپل اسنو کارکردگی شو کئی روال اسنو چکم دا سپیڈ او دا منډی لپاره مشهور دی یا پټنګو کې استعمالي هغه سونه دي د مالکانې منډی ول ورکی تاسو ګوره رنګ روډ منډی د پیښور د اس د منډی نه تاسو ته پته لګی چې دا واقعي روال دی کنه د سپیډ د مقابلې اس دی کنه کم خلک چې د پول لپاره یا د بوسکوشې لپاره یا د نزبازې لپاره سونه اخلي هغه ته هم پته لګی چې دا اس د دې قابل دی کنه دی دا د منډي صورتحال له روزه را ورحال زمو په تاسو سره وعده چې مونږ تاسو ته د هر منډي صورتحال وخیو زما درویش خان نوم دی او د کوم علاقې زه خو د لوړ دیر سره تعلق ساتم د اسپانې د اسبن چکدری چکدری ما جو زدار خو سعودي ته زو راځو د ستلو دی تابا ته جوړ او ګرځي دو او تاسو ویډیو غانې ګورو جو تام وکاتې ملاقات ور سره مونږ وچو او ډیر اسونم خوخي جی او اسونه خو ماشاالله ډیر خپل خپل اسونه دي او واه او سعودي کې د څومره مودې نه یاره نه لسکا له تقریبا لسکا له چټه راغلی چټه باندې ما جاو دا موږ د ویډیو غانې خلک ګوري ډیر زیاتې خوخه ډیر ګوري خلک و چې لکه ډیر خوخه تاسو ویډیو غانې نو ان شاء الله چې تاسو چې سونه مخ پوړان دي ان شاء الله چې خلک ډیر خوخه خلق سے یاد ہے کلے وتے یاد کی وطن وتے یاد کی او جاو بالکل ہاں دا سے لکا یو خلق دا سے مخصوص ہے کہ ماشاءاللہ دا زم پاکستان دے او دا کا دون خخ ساروی دی پک او خدا غا دے پک ہاں او جاو اسی تاسو مسافر کی او جاو تاسو نوم دے من نیاز محمد ہاں تاسو یو کلی والی بس یو کلی والی من دا نظام پورے لگے خدا یال تم سر نش دو پت دی بلوں پ ویڈیو گانو کی تاسو تس کمے خاری چس اسلام دا ډیر ډیر مزدار کار دے ماشاءاللہ ډیر خپل کار دے گنگے نو خدمت کو تے سے فائدہ کی فائدہ کی گا ډیر مزدار تاسو کتل منگا دا روجی باوجود تاسو زپار دا ڈیٹیل جمع کړل تفصیلات تخلق نو منگو غستو او خو خاصونه اس کی تاسو ته منگو خپل قیمتونه هم تاسو اوریدل ټلیفون نمبر هم تاسو اوریدي او دا په خور رنگ روډ منډی دا اکثر خلک تاسو کوي دا زه کوم ځای کې لوکیشن نو دا په خور دی او رنگ روډ منډی دا روزه دا مونږه بس تاسو سره د وادي مطابق ان شاء الله تاسو ترين ویډیو غان تاسو ته درکو او تاسو هم خپل فرض ادا کوي دا ویډیو غان شیر کوي او دا لایک کوي او بل آیکن دې ضرور پرېس کوي چې تازه ویډیو تاسو ته راځي صحیح ده
که تاسو خپل فارم زی ساروی ساتئ، ګډان ساتئ، اختر را روان دی، فارمونه یې ساروی تاسو ساتئ، نو مونږ ته تاسو اطلاع کوئ، مونږ به ستاسو هغه فارمز کوریج هم کوو انشاءالله. ټیک شو، نن ورځ علي حضرت بچه ستاسو نجات غواړي. د لوی الله په امان.